د جمعیت علماء اسلام او د پاکستان ډیموکریټک موومنټ د هغې کارکنانو ملګرو د قائد جمعیت د خطاب نه مخکې زه صرف په دوو قراردادونو ستاسو نه مختصر تایید غواړم. د ټولو نه وړاندې وقف املاک بل په نوم باندې د پاکستان د مذهبي طبقې خلاف چې کومې پابندیانې لګولو کوشش شوی دی، مونږ دا نننۍ اجتماع دا د انسانانو سمندر وقف املاک بل یکسر مسترد کوو. تاسو ته منظور دی؟ مونږ حکومت وقف ته دا وایو چې زما مسجد، زما مدرسه، زما خانقاه، زما تبلیغي مرکز یتیم نه دی. PDM او جمعیت علماء اسلام به د هغې پهرداري کوي انشاءالله که خیر وي. او دویم قرارداد زه ستاسو سره منظورول غواړم، د خیبر پښتونخوا صوبایي حکومت په بدماشۍ سره د خپلو سیاسي او مخالفینو د هغې مکانات او د هغې سکرټریټ مسمار کړي دي. په هغه سلسله کې د حاجي غلام علي صاحب او دغه شانتې ګجر قومي سکرټریټ چې کوم مسمار شوی دی، مونږ د دې پر زور مذمت کوو. دا قرارداد تاسو ته منظور دی؟ او مونږ حکومت ته ویل غواړو چې شاهان د شش محل کو غریبان په کاڼو ولي، یو ورځ به غریبان دا شش محل تاله واله کړي. زه دا ورته خطاب ورکول، نہ تو زمین کے لیے ہے نہ آسماں کے لیے، جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے. نشان راہ دکھائے تھے جو ستاروں کو، نشان راہ دکھاتے تھے جو ستاروں کو، ترس گئے ہیں کسی مرد راہداں کے لیے. نگاہ بلند سخن دل نواز جان پرسوز، یہی ہے رخت سفر میری کارواں کے لیے. ستاسو د تکبیر د درنو نارو په جواب کې ستاسو د موبایلو لایټونه ټول دا جلاو کړئ، جنډې لهراو کړئ، تشریف راوړي قائد جمعیت، قائد ملت اسلامیه، د پاکستان د عوامو، د پاکستان د مسلمانانو د زړونو دړکن حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب. قلبی مفتی زندہ تھا، قلبی مفتی آیا تھا، قلبی مفتی آیا تھا. ایک آواز ایک قوت، قائد PDM، PDM. جان